فاطمه له زده کړو سربیره خپلې کورنۍ ته د یوې مړې ډوډۍ د پیدا کولو لپاره د پلازمینې په سړکونو کې ماسک خرڅوي. دغه تکلنه نجلۍ وایي پلار او ورور نه لري او له خپلې یوې خور سره د خپلې کورنۍ مسؤلیت لري. پیسه کار میکنم با مادر میتم، همقدر که کار میکنم با مادر میتم که بر ما نان وفه. په افغانستان کې یو زیات شمیر ماشومان د فقر له امله له زده کړو پاتې دي. دغه ماشومان له اسلامي عمارته غواړي چې دوی ته د زده کړو زمینه برابره کړي. که ما را کومک کنه که دیگه د سره کار نگردم که درسم خلاص شد. میخویم که کاروبارم هیچ نیست، وضعیت اقتصادی ما خوب نیست، از میګر ما یه مکتب الا دادیم، باید مکتب ما بخونیم. له بل لوري د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي د کارګرو ماشومانو د زده کړو لپاره د زمینې برابرولو په موخه یې له یو شمیر کورنیو او بهرنیو بنسټونو سره خبرې کړې دي. تفاهم نامه را عقد کردن، به همکاری از اونا ما تلاش زیره داریم که برشان صنف های درسی جداگانه و یا برنامه های آموزشی را برشان زمینش فراهم بسازیم. د ویلو ده چې لا هم په افغانستان کې یو زیات شمیر ماشومان پر درنو کارونو بوخت دي او د فقر له امله له زده کړو او بنسټیزو حقونو لری پاتې دي.